قدر منو کتن کو السلام علیکم نیکی ہلے او سلامونه قبول کئ ستوری د پختونخوا پروگرام سره زیم ستاسو کوربا طارق وحید په یو نوی ځای کې او د نوی میلما سره د خیبر پختونخوا کې چې کومه سیمه ده دی په مختلفو شعبو کې د موري خلک پیدا کړي دي او کومو په خصوصي توګه باندې د لوبو خبر وکړو نو په دې میدان کې هم داسې نوموړي لوبغاړي پیدا شوي چې هغوی په عالمي سطح باندې ایوارډونه حاصل کړي دي او اعزازات حاصل کړي دي په دې وخت کې موږ چې د چا میلمانه یو نو هغوی نامه ده قمر زمان او موږ د هغې علاقې ته راغلي وو کور ته ور روان یو هغې سره به د هغې د ژوند د هغې د جدوجهد او د ژوند نور چې کوم اړخونه دي په هغې باندې به خبره کوو او ګپ شپ به ورسره لګوو تاسو موږ سره اوسئ such an artist who could have said both of them on his day. درمنو کتونکو منګ په دی وخت کې د نړۍ چې کوم سکواش په میدان کې لوبغاړي دی قمر زمان صاحب ای سره ناسو ای سره بدالي د ژوند دالي د تعلیم دالي د سختو بیا د چمپیونشپ پورې کوم سفر شوی د مختلف چې کوم اړخونه دي دغه باندې خبره اترې کو السلام علیکم قمر صاحب وعلیکم السلام ډیر مننه دي تاسو منګ وخرا کو او زموږه خواهش و چې را قمر زمان صاحب مونږ په هر پاکستان کې څومره خلک دی اورېدلې پورا قمر زمان صاحب د ژوند مختلف اړخونه څنګه دي قمر زمان صاحب څنګه چمپیون جوړ شو دا بخښه خاص کر نوې کول چې کوم د هغې د دینه نه دي خبر نو په دې حق باندې موږ به چېر قمر زمان صاحب سره د هم پښتون د طرفه یو نشست وکړو قمر صاحب ستاسو د ژوند خو ډېر اړخونه دي اول خو راته دا ووایي د خپل تعلیم د خپل خاندان باره کې تعلیم هم څومره کړی دی د سپورت طرف ته د سکواش د طرف ته بیا وروسته راځو ټول نه مخکې خو شکریا ادا کوم او دا تاسو ته مبارکبادي ورکوم چې هم چینل کوم دی هغه د پښتو چینل م شروع کړی دی دا یو ډېر ښه شی دی اسپیشلی زموږ علاقې لپاره زموږ کوم سپورټسمنان دي زموږ کوم ډاکټرز دي انجینرز دي هغه هایلایټ کیږي نو دا ډېر لوی خبره ده او بیا راشم خپل لایف نو لایف کې وا خبره هډې خبره هډې تعلیم هم کوم ځای نکړې ده خپل خاندان باره کې دا سيو ما والد سیف کوټه کې والد سیف کوټه کې پارٹی کې نه پاس کړ ما نکړ لاړو تا کوټه ته لاړو حالته سٹاف کالج کې ټینس او سکواش کوچ والد سیف زما ور سره هغه سره والد سیف زما بیا کوټه کلب کې ها جی منګ اورې دي چې هغه سره کوچ هم پاتې شو والد سیف زما کوچ وو جی جی نو هغه پیدائش هم زما کوټه کې شوې ده اسکولینګ هم زما پرایویټ سکولز پرایمری کم ده هغه ګورنمنٹ سکولز کې ما پرایویټ پنزم پورې پاس مې وو بیا سپیشلایز سکول تر اډم سټی ته شپږم کې میټرک ما سپیشلایز سکول نو کو کالج بیا ډیگری کالج کې ما ځالتا کوټه ډیگری کالج کې وو نو سبق مې آلتا ویل ټو کوټه کې هغه نه پاس بیا زما سلیکشن وشو زما سلیکشن وشو دی کې پاکستان ټیم کې زه سیکنډ ایئر کې وم هغه ټایم کې هغه نه مخکې اوس راغم ما گیم څنګه سٹارٹ کړه کیونکہ والد صاحب زما ټینس اور سکواش کوچ وو کوئٹہ کلب کې هلته مې لوبه کولو هغه زمانہ کې زما تر آفتاب جاوید هغه ورلڈ میجر چیمپئن وو ما والد صاحب سره بیسکلی ٹینس کولو ما ٹینس کولو ٹینس کې زه ډېر خوما والد صاحب ما ته ٹینس ٹیچنگ کولو
زما تره یو ځل راغو هلته زه ولیدم نو هغه پلار ته زما وایي یار دا خو ټینس کوي پته دی ټینس کوم سټایل دی هغه ټینس والا نه دی د ټینس کې خو ټول ډربونه ولیدې خو ښه دا پکار دی اسکواش ته واچو خاما اسکواش هم کولو ټینس اسکواش وړه کولو کمر سره مونږ اوریدې دي سلیکټ ډیر ستاسو د ژوند اړخونه مونږ اوریدې دي تاسو هغه ټایم کې زړه نه و د اسکواش ته طرفه واقع داسې و چې والد سره تاسو ته چې اسکواش تر تر بیا وروسته تاسو د یو پیشن جوړ شو آیا دا رښتیا ده نه دا داسې نه دي چې ما خو تاسو ما گیم ٹینس ہو جی ٹینس میں کھولو اور ٹینس کے ماں جونیئر کے پاکستان فائنل ہم کرے جونیئر کے لاہور کے اسکواش ٹینس دوڑا ماں کھولو اسکواش کے ماتا الطا ہرڈل دو میں لاوے دو نا دے ہاتھ پورے تاسو ته خبر ہو کہوں کہ اسکواش سارا ماں شوق ڈیر ماں کالا اسکواش کھولو نو والد سے ماں تو ہوئی یوزل راگ ماں تو یار ہونا آگا ٹائم دو روپئے بند اسکواش بال میں لاوے دو ماں تھے یار ہم زمان 150 روپے خود تنخواہ دی اور زد تعالیٰ 2 روپے بال ڈیلی والم نش 75 روپے لاڑو دا اسکواش بال تھا داخو ڈیر گران شی یار ماں ورتا ہے نا بابا تو بالکل فکر مت ہو بالکل فکر مت ہو تو مالا اسکواش بال اڑو عالم مالا اسکواش بالس کا موا کلب کے کم افسران تھا لگ گیا لو بکولو آگے نہ بال اشتے دا آگے اشتے دلے بال بسک یا غرزولو ما بیا شله دلې بالو سره لوبه کوله هغه داس یو ایون دې هغه باندې ما دا سټیکر سنی سټیکر پلاسټر نه جی جی دا مې هغه ته شله دلې هغه باندې مولا غلو چې ما زور تر لوبه کوله بیا شله دا بیا شله دا بال نو ما سو کوم مالې دا پرې یار زور تر لوبه کوم سلو مو شله دا بالو نه ما تاسو څنګه به تر چې کوم گیمز کې دا غي ته ولاړ وي یا ای بجټ ډسبین ته ورته څنګه به تاسو فالو بو چې راځړ به تاسو څنګه ملای کلب کې افسران لوبه کوي بالو شله دا بس باندې غړو تاسو به ته ولاړ ما زما ثار پیزش پک بالو نه ډلی جمع کړل تا بلا کسان نه لوبه کولو نو هغه ماش له دلی بالو نه جمع کړل هغه باندې بیا ټیپ ټیپ سره بیا ما لوبه کولو او ما دې سلو مو شله بیا لوبه کوي چې زور تر لوبه کوم زور تر ولم نو بارش لیږي بیا سلو موشن کې مالو وکړو دې دیوار سره ودرې دم ټک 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 دا سي رائټ هاند دا سي بیک هاند او ګنټو ګنټو مالو وکړو ګنټو ګنټو مالو وکړو او تاسو یقین وکړئ کله دا شه زما روټین کې روان شو بیا زه لاړم جونیئر چمپیونشپ مې وکړ فرست چمپیونشپ ما په خاورې کړې انډر 16 کوټه نه راغم انډر 16 مې وکړو دلته سیکنډ راوند کې مالو وبېلو سیکنډ راوند کې پریس سما گیم ڈے اپریشیٹ کو ڈیر خستہ لوبا کی دا معاشو خوراک لے ڈیر خستہ لوبا کی 68 کے ماں نیشنل جونیئر چیمپئن شپ لاہور کے شیو ہاں میں کٹ رہا ہوں 19 میں کٹ رہا ہوں آؤ نو آگا زما لوبا کمو خال کو ڈیر خواہ لوبا کو یار خستہ لوبا کی خستہ لوبا کی دا خود پتہ نہ لگی لاس پتہ نہ لگی آگا کم ماں لوبا کولو سلو موشن کے اللہ تعالیٰ مالا اگر لاس کے دمرا کمال راکو دمرا کنٹرول راکو کلا فرسٹ ٹائم زی انگلینڈ تلاڈم 1972 کے ماں پاکستان ریپرزینٹ کرا اور مال تھا لوبا کو گورا گان وے فیئر ویو دے کا تھا لوبا کہیں دے بال اخکاری نہ منگتا اور ماں سر کم پاکستانی تلیو اگوے دے تعویذ کہیں دامنگ اور دی دی دامنگ اور دی دی سٹروک دیر مشہور ہو جائے هغه تعویز نه خو نه فیر وی وو هغه ما کنټرول په دنیا کې یو قسم داسې نه و کې په یو اینګل نه شپه وو شاټونه والے شو زما هغه شلدلې بالونه دي دا الله تعالی مالا کله هغه چاته لاره جوړوي نو هغه هغه پر الله تعالی غوښتو مطلب نه هغه چاته کم زمان چمپیون جوړ شي په یو ډیفرنٹ چمپیون وي ما ته هلته خطاب ملاو شو ماسٹر آف اسٹروکس برٹش ٹیلی ویژن اسکاٹش ٹیلی ویژن آئرش ٹیلی ویژن آسٹریلین ٹیلی ویژن آگے بیا زما فلموں جوڑوں گے یار تو شارٹ سنگ ہوں گے فسٹ ٹائم ماں تو یاد دیکھا میچ میں ورلڈ چیمپئن شپ دا امیچر فائنل تھا اور اسے دم فائنلس کے پری کوالیفائنگ کے زمانہ نوم پری کوالیفائنگ نہ ڈائریکٹ 136 ڈرا 136 ڈرا نہ لاڑم ڈائریکٹ فائنل میں اوکو آسٹریلین پلیئر بلی ریڈمین آگا نا میں میچ ماں بلو بلو دے اینڈ خل کو آگا خادی سے نترے میں نے ماں سر لڑکی ریکٹ آگا ریکٹ قیمت ہو ماں خل نہ روپے قیمت ریکٹ اور بھوٹان راسرا سینٹرل کورٹ بھوٹان ہو
نہ روپے پچانوے پیسے بن جائے بھوٹان میں آ میں اچھو رہے اور بے حضرت واپس رات لم نماز رہا ون ہنڈریڈ ڈلپ رہ کر آگا زمالو باغی خوخ کو وہ رگان ہو اگی میرے یار داخو نیکسٹ ورلڈ چیمپئن دے زخ پلا پریشان ہو دے سنگ نیکسٹ ورلڈ چیمپئن میں ہم گیم کی دا دا انڈر 19 نا نا 72 نا انڈر 19 نا سینئر 1972 خبر حکم دا داخو 1972 خبر حکم آٹھے پتہ سینئر ہوں 21 ماہ 21 ایج ہو زمان آگا مخلا گا ٹھے زما گیم کے خستہ والی سے راغلے اغا شلے دے بلو اصل خبر ادا دے سکاٹش ٹی وی ٹیلی وائز کو ما تا غرا گو دا سکاٹش ٹی وی اگے وی وانٹ ٹو میک یور مووی دیٹ ہاؤ یو ہیڈ دی شاٹس کین یو ایکسپلین اس دا سورس کے پرے وتا تو بس بہت رشلے دے لو بال قصہ کو نا اغم زما زین کے نو ماریا دیوی سنگا شاٹ ویل شاٹ سنگا بس داسی ویل شاٹ داسی ما تا پتہ منو کہ ما شاٹس کے سمرا کمالات دی بٹ تاغی خو اغی خو گورگان دی کنا اغی ہر شے تاغی جڑ لیتا جی جڑ لیتا جی بیا اغی ما مووی جوڑ کو ما مووی جوڑ کو دے کم اینگل نہ شاٹ وئی بیا ما وقت وینا کو کہ ما خوش دلے برنو سر لوگا کو لو اور ما ہارڈ شاٹ نہ دیوا والے خل اسکواش کے ہو بڑا بڑا بتا زو لے کر ہاں جی ہاں ما کو ٹک ٹک دا لو با کو دا دا دوم را کنٹرول د دین خدا ثابت کی جس تاسو تربیت چ کوم نو اغم در شتی دی بل د سخت نه شی او د زور نه شی او تاسو پر بیا رستا غي او عام غوندي نارمل غوندي شاو هارد بیا تاسو دا غوري کوټه کې یخنی سمروي جی جی زما یو مرګریو ما دا گراوند کې منډا والا لیفٹ ہینڈ سیکنڈ لیفٹ ہینڈ گراؤنڈ کی چلتن گراؤنڈ کی ماں منڈا والا دونوں دونوں واورا پڑے ہوتے ہو ہوا چلے دو کندھاری ہوا یخ شائع شائع ہوا چلے دو اور ماں منڈا والا گراؤنڈ کی یخنی وخنی باندھے نہ پہنچ دوں ماں شوق گھوم رہا ہوں نہ سائیکل باندھے روان ہو انفینٹری اسکول تھا جو لارا کے ادھر دو بس آواز کو داسی مت جیسے لاس ہو مانے ہاں کیا ہے وہ غریب آدمی ہو مر جائے گا ورلڈ چیمپئن تم نہیں بن سکتا ماں اور کنزلو کو بتایا بتا خبر ہے کہ زیادہ بڑا میں ارشاد تھا دس واز مائی انٹرسٹ لازما شوق نہ میں وورا قتل دے نہ میں یخنی قتل دے نہ میں گرمی حالانکہ اگر کم کوٹ ہو اگر ٹیم ٹیم چاہتا ہوں سیمنٹڈ کوٹ ہو تمہوں وقت خوش ووڈن کوٹ نہ ہوگا نا سیمنٹڈ ووڈن کے خمال ہوگا کو فرسٹ ٹائم کل دے دلتا راغم پہ خبر تھا 1967 تک پہ خبر سے راغلے ہوا ٹیم کوئٹہ ٹیم سے رکھنا آگا ٹائم دا وڈ وڈ کورٹ نور خان صاحب جوڑ کرے دا ہاشم خان اسکواش کمپلیکس آگا فسٹ ٹائم ماں وڈ باندھے رہو آپ کو سیمنٹڈ کورٹ لو لے اکڑ کڑ باتیں لگے دے لو گرمیوں پکے ڈیر ڈیر زیاد کیے دو یخنی کی ہو بیا کوٹنو کیونکہ کلاؤ کوٹنو یخنی ڈیر زیاد کیے دو اگر فرنٹ کی اگر جالیا جوڑ کرے یخ ہوا رات لا یخ ہوا رات لا ماں پرون مخبل دا معشمان سر خبریں کھولے مالے ماں یو لاس کے دستانہ ہوا چولو اور بل لاس بل بال کم ہو اسٹوپ باندھ جاتا ہیٹر اسٹوپ ہو کوئلے اسٹوپ ہو اگر باندھے ماں مونگا بال گرم ہو لو اور بیا کوٹ تھا درن لاڑو دادا تھا شوق ان لیس سینٹرل کے ساتھ شوق نہیں تو بھرنا سیکھا دا تعویز قسم رہتا ہوں کدا واقعی دا تعویز ہو کدا رچا دعا ہوا دا پیشن ہو دا ہو کنا دا ہو کہ دس از ادھر دم رائٹ اسٹیپ فارورڈ زما اگا کم لو بدے اگا آؤٹ آف بک شو بک کے دا وئی کہ تا لیفٹ فارورڈ کا اور شاٹ ہوا نو ستا شاتا کمپلیٹ دیا گا تا بال اخکاری نو ما فرنٹ فٹ مخ کے گا نو فرنٹ سر آگا بال زما مخ کے راوش اور کل بال مخ کے راوش نو دلتا شاٹ بال ڈیر مشکل دے کیونکہ آگا پارا پورا شولڈر استعمال کی نو چونکہ ماں خواہ دو را پریکٹس کرے ہو کہ ماں دے اینگل باندھے لوگا پورے شو داسی پٹا نو آگا لاس خدا سے راگو لاس دا سے راگو آگا تخکاری میں بال التولم اور دے سنا ٹرن کا رس ٹرن کا رس ٹرن کا دام ڈراپ والو دام لاپ کو دام بیک والو آگا جمع شولڈر سرا شولڈر اخکاری آگا منڈا دیکھو والو بال دیکھو تم ٹرن اینڈ ٹوسٹ میں پلیئر یاد کرو مشکل پتا گا ابتدائی وقت چکل تاسو دا سکواش کو فرادن نشوئی او سنگ تاسو دا کمی سخت ذکر ہوکو
داسې څه وخت خو راغی چې یاره تاسو زړه ووهو چې بس یاره دا خو نه کېږي او ما سره وسایل هم نشته مواقع هم نشته پتہ نه زه به داسې موقع راغلی بالکل راغلی وو. 1971 کې زه لاړم کوټه نه کراچی ته. کراچی کې ٹرائلز هغه ٹرائلز ټیم روانو نیوزیلینڈ ته روانو زما سلیکشن وشو ټیم کې نمبر 3 پلیئر دریم نمبر باندې زه راغلم. هغه ټیم دا وارم شوی وو 71 وارم شوی وو زه کراچی کې هغه ټیم کې نو هغې وینا وکړو دا ټیم به کله ځي بیا موږ تا راغواړو. زه لاړم کوئټه ته. کوئټه کې مې خلکو ته وینا وکړو خو روانیم نیوزیلینڈ ته روانیم ډېر خوشحاله نیوزیلینڈ ته روانیم. یو هلته کلب کې افسر لوبه کولو هغه ټیم بریگیډیر جنرل اسلام الدین هغه ته وینا وکړو. هغه مالا سوٹ جوړ کړو فسٹ ٹائم سوٹ مې هغه دردی ته لاړم مالا کپڑا واخیستو سوٹ پیمنٹ مې هغه غریبو کو وایي دا روان دی یار نیوزیلینڈ ته روان دی. یو ورځ ما لوبه کولو نو یو آرمی افسر ہو کپتان ہو نما خان اگر آگ ماتے ہو تم گئے نہیں نیوزی لینڈ مارے میں جب ٹیم جائے گی میں جاؤں گا وہی ٹیم تو کل چلی گئی مارے دس آگے دشیا حقیزہ ڈراپ کرم بدلا خان کراچی میں بولتا ظالم بچی آئی واز ڈس ہارٹڈ راگ وکل اگر ریکٹ ہو مات میں ریکٹ میں ریکٹ مات کور کے مور بھی دس کے مور دس نہ کو لو بنا بس تمہارے سارا بھی لو بکو لو تمہارا محنت میں ہو کو کو ٹرائل کے میں اخبار پوزیشن راگ ہو ریزا ڈراپ کرم حال تک مطلب دار ایک امر سب چیز لگتا ہے سفارش اور ریفرنس اور کلچر پاگا وقت ہم موجود ہو ڈیفینیٹس مطلب ہے پکارو نمبر 3 پلیئر تلے ماں نمبر 4 اگزان سر شامل کو اسٹرانگ ہو فیڈریشن کا ٹائم نیوی سر ہو فیڈریشن نیوی سر ہوگا ٹائم آگے کوٹے تر آگے پرے دے منا تھا گیم گیم دوبارہ فرق نہیں دے بٹ گٹا لے ہوما ہوا الگ نہ کم لاڑو ماں پھنسے تو ماں پھنسے باندھے لاڑو آگے جب ڈیرے سپورٹ کرم ماں دوستان ماتا بہنا ہو کو خیر دے تو لندن تھا لاڑشا خیر دے دونوں پس لندن تر میچ دے ورلڈ میچ چیمپئن شپ کی منگو تلا پر ٹکٹ درکو منگو تلا ٹکٹ بدر کو خیر نہیں ہو آگا بیاز بیا ٹرائل ہو شو آگا کہ بیا زما ٹرائل کے نمبر 1 پوزیشن رہا ہو حوضل آڈم انگلینڈ تھا تاس میں کم قصہ ہو کو یہ پری کوالیفائنگ کے میں نم ہو اور پری کوالیفائنگ نہ لاڈم فائنل میں ہو کو دائی اور اچیومنٹ ہو ڈیر لو اچیومنٹ ہو قمر صاحب چکلا لگے یا خو آگا قمر زمان ہو چی آبا بشتی دلی بال باندے سکواش کو وسائل نو دفتار طرف ہماری سپورٹ ہم نو قربت ہو بیا آ قمر زمان ہو چاہا عالمی چیمپئن شو کپی نہیں بنے ستا سرات استا سو کا ٹائم کس احساس آ گیا ارے بھائی ٹول نمک کی خبر دا ہم کلا اولمپک زل میں ورلڈ چیمپئن شپ ہو ٹرلو اٹ واز 75 ویمبلی ارینا سینٹر ہو آ کے دا ٹورنامنٹ ہو زما میچ ہو جیف ہنٹ سرا جیف ہنٹ آسٹریلین ہو اگر ورلڈ چیمپئن اگر مانا 74-73 ورلڈ چیمپئن رہا ہوں اور پاکستان سارا ٹائٹل 13 ایئر نا ٹائٹل پاکستان سے آفٹر سینئر میں بولا ٹائٹل بھی پاکستان میں تلے 63 نا پاس عمر دے دا سم وقت پہ کیوں 63 نا والی 75 پورے موبائل سے میں پاس مسرا ٹائٹل نو نو بس بیا پاکستان بلو 13 ایئر پاکستان سے نو ما ٹائٹل پاکستان تا واپس روڑے دے آفٹر 13 ایئر او زما کا میچ ہوا سرا 2 ghante 19 منٹ ما اور سن لو بکڑے لانگسٹ میچ آف دا ہسٹری آگا ٹائم پورے اگر نہ بس بھیا مانا پاس کو جہانگیر بیا جوڑ کو گمارا واسرا بٹ اگر ٹائم پورے زما لانگسٹ میچ سو کو استاد مخالف سو کو جا جیفنٹ آسٹریلیا جیفنٹ ما کلا ورلڈ چیمپئن شپ گڈ بس یقین ہو کہ اگر زمانے کے زمانہ وزڈم ٹوتھ کے پرابلم ہو تکلیف ہو دا پرس دلے ہو زیادہ پڑھتے لے ہوتا گلو گلو بند میں جاتا تھا اکڑے ہو کہ خلق خاندی نہ ہوا دے نہ مخت نہ سی ہو ہوا کہ ماں چیمپئن شپ کو ٹھو اللہ تعالیٰ ماں مانے تم رہا مہربان ہو دواگان رات سر ہو سنگ میں چیمپئن شپ کو ٹھلو اسٹوڈنٹ راگلی ہو لندن ایمبیسی نا ایمبیسی اور کسن رات تو لی ہوئی ایمبیسٹر ہم راگلے ہو آگے اچت کر کوٹ کے جب بھوئی دم نا
यार वर्ल्ड चैम्पियनशिप में कटलो जो वर्ल्ड चैम्पियनशिप में कटलो यकीन कहीं जाए हो अजीब सीन हो कटम के मां ज़हन के अंदर खबर नो के जब वर्ल्ड चैम्पियनशिप में कटम और ब्याह का नेशनल एंथम के दो जदा से दीवार खराब लाड़ मां ये कर बना छोड़ दे दासी में कटो गोरा गान तो ब्रिटिशर उधर दो पाकिस्तानी का फ्लैग उठते दो अगर टाइम अगर दा शायद कल कल सोच कोम का ना पल ख्यालात के उस समय जो है एंजॉय को अगर यार अगर पाकिस्तानी परचम उछती गोरा गान वलाड दी यार दा से साज़ कम एहसास और जमा अगर इट्स अगर फीलिंग यू कांट एक्सप्रेस अगर तस तो बयान नशम को लिया मतलब आई कैन एंजॉय इट अस्तास द जवन सरमाया आज कम फारिम कर रहा कड़ा मैंने कमर से कदरमनो कतुन को दाद कमर दमा से सरनासू तस मंग सरो से गई ये वड़ा शान दमा बाखलो द कमर से द जवन द नूर अड़खुनो तलाश बहुम को मंग अगे सरयू और तासो मंग सरो से राजू द ये वड़े शान दमे नफस زمان منصور زمان دے اور فارمر پاکستان نمبر ون ہوں اتک کال اور زماں بیسٹ رنگنگ کی ورلڈ نمبر 11 ہوں اور آگاہ نمک کے ایشین جونیئر چیمپئن ہوں دو زل ماں ایشین جونیئر چیمپئن شپ گٹ لے دے اور آگاہ نپس بیاض ایشین سینئر چیمپئن ماں گٹ لے دے زل اور آگاہ نپس جدید نما انٹرنیشنل ٹورنامنٹ اسٹارٹس کو تقریباً اتک کال پاکستان نمبر ون ہوں اور ورلڈ نمبر 10 زماں چلے گا ماں بیسٹ رنگنگ ہوں ورلڈ کی مطلب ورکوٹ وال نہ چلے گا تقریباً منصورہ مطلب ټول عمر غي مطلب بار تیر کړي اغي ورلد چمپیون مو واړا واړا وو اغي ویډیو ګان مونږ کته ټي وی کې اور خپل کوم اغي سره زمونږ خپل شو پیدا شو اور مطلب الحمدلله زخه ډېر مطلب انر فیل کوم چې از مطلب کمر زمان زما والد صاحب دی ټول دنیا غي عزت کوي اور ټول دنیا چې کنه غي لیجنډ دی هغه اور زمام خواهش و زم خپل والد پشان دی دنیا کی نوم پیدا کم چنگا ازما والے سے دنیا کی نوم پیدا کرے ہوئے السلام علیکم میرا نام عبداللہ زمان ہے میں پانچویں جماعت میں پڑھتا ہوں میرے اسکول کا نام فضائیہ ڈگری کالج یونین سیکشن ہے میرے دادا کا نام قمر زمان ہے اور وہ ورلڈ چیمپئن رہ چکے ہیں اور میں بھی ان کی طرح ورلڈ چیمپئن بننا چاہتا ہوں زمان اویس ایم آن دیز انڈر 19 پلیئر ایم اور قمر زمان سے زمگا لیجن پاتې شوی دی زم سکواش چمپیون اور او دی تے ریگولرلی وزٹ کئ اور زمگا اس لائف زئی کی گئی سرا ویم تو مختلف ٹپس کئ سکواش بارے کی سکواش لائف بارے کی سکواش سنگ گیم دی ایٹسیٹرا کنا نو من تے ډیر فائدہ ملای وی چا غیر ازی اور زمگا مدا خوښ تے چوی شان دی چمپیون جو شو قدر منو د سکواش د دنیا نام تو لوګاړے قمر زمان سے تغی پ زه کې دای په کور کې موجود یو هغه موږ سره دی خبرې کولې دغه ورکوټ شان ډرایو روم دی خو ډیر غټ یادونه ډیر غټ ایوارډونه پکې پراته دي و سره سره چې کوم د انټرنیشنل کوم ایوارډ هغه ګټل هم موجود دی کمر سب لاول خورتا په دې ورلد کپ وخایې چې هغه تاسو کوم وخت ګټل و دا شیشه لا مې دوه مې ته خلې خلې ورلد کپ لیکنه سنگاپور دے اور یو بیلجیم دے برسلز دا کم تاس خاری کان دا والا دا عراق والا دی دا واړه واړه په څه دی دا واړه سکواش اگر ریکټس دي دا ریکټس دي دا به تور ایوارډ تاسو ته دا ایوارډ اگر را درکې مډل دي دا مډل دي باقي دا یو دا ایشین دي دا ایشینل ایوارډ دي ها جی ها دا ام مو کوم دي ها جی ها دا ایشین دي ډیفرنس دا ټرافیان دي صدلت پرته دي سالت پرته دي دا سایډ سایډ باندې دا سه سر مډلز دي ها دا تصویران کمر سره دا تصویر تاسو ګورئ دا هاشم خان دا زما تصویر دی دا زما دواړه زامن دي منصور زمانی واز ایشین ګولډ میډلسټ ورلد نمبر 11 پورې تللو دا ورلد 11 پورې تللو پاکستان نمبر 1 وو کال پورې منصور دا
هاشم خان يادگار تصویر منور منور پاکستان منور منصور پاکستان کو بس داس داون شو وجه بس داون شو خاص مینت دیو اونو کو اور ایج ہم تقریبا اس 30 تر اگ ہوتا ہاں نو ایج کلا سٹ 26 27 تک کراس کے نو بیا یو ایج داسی وی بیا داسی ڈیکلائن تراشی جی نو اگر ایکسپیکٹیشن بیا مطلب دار شدید پرمختگ نور سدا سی امکان نہ کاری نہ بس دا ددی بس او دا کم سوبر لو بکڑے دے ام دمر لو بک ددی مطلب دار چ من چ ام عام طور خبر کو چ یرا زمنا نو نس چ کم اخواری نہ گئی دا غدی دا ما غدی نو پس کوار کی کم اگر خواری کم لار کم خواری کڑے وا اگر دینا نہ شکو لار خواری نیم دی کڑے نیم ماش پک گھنٹے ٹریننگ کڑے دی دے درے گھنٹے کڑے دے کنا ورلڈ چیمپئن دا ورلڈ نمبر 11 تھوڑے ہرا گلے ایشین گولڈ میڈل سیف گولڈ میڈل دے ڈبل ایشین ڈبل سیف گیمس پاکستان مطلب ڈیڑھ اور دے کم مرگری دی چاہ دے سرا لوبا کولو اچانک دے گھٹلے آگے ورلڈ نمبر ون جوڑ شو ہو گیا ایجپشنز ہو یا بلش ہو یا بلش ہو کمر صاحب دارا تو چکلا تاسو ورلڈ ٹائٹل ہو گٹھو یا بلکہ داغے نہ مخ کے من بس تاسو کیریئر چکلا تاسو باقاعدہ قومی ٹیم کے شامل ہوئی او اولنی آمدن اولنی پیسہ تنخواہ یا سمدن اغا سو سمرو او ستا ستا سرات سو بھائی مانے میں خبر دا سے دے کہ فرسٹ ٹائم کلاماتا جا میں لاش ہو پی آئے گی نو اغا ٹائم تنخواہ 300 تنخواہ 300 پر من تنخواہ او زب اللہ باہر لڑم او باہر پری کوالیفائی نما سنگا تا ستا مخی خبر ہو کو زب ما فائنل ہو کو سنگا میں فائنل ہو کو فائنل پس زکلا راغم نو ماتا یو کمپنی والا راو ایڈیڈاس ما تھا یاد دے اگر اگو نو ماسا ملاقات ہو کو ماتا ہی آئی ایم فرام ایڈیڈاس کمپنی دا پاکستان کے بہا انگلینڈ کی انگلینڈ دا انگلینڈ خبر ہو آل تا آمدن خود تا نو آمدن لگا اول خود تن خوا کم چتا اس تو یاد ہے جرا بس تن خوا بس 300 دو ما بو پر خود 300 بلا ڈیڑھ تن خوا اگر ٹائم بٹ اصل آمدنی کم دی اگا تھا اس تو یاد ہو لمبے لمبے آمدنی کم چیز لگا پونڈو نو ڈالے ہو والا آدھا سے ہو رہا رہا ویڈا سا رہا رہا کو ماتو ہی جی دا I would like to give you my shoes you if you want to use these shoes مالی ہو ماسرا مرگرے ہو میں بلا آگا تھا میں ناو کو مائلہ کا دا راگا لے دیں گی بھٹان رہا رہا کئی تو یو غوڑا غوڑا مارا سو رہا دنہا غوڑا وہ اشپک دانے دور دنہا غوڑا مائدانہ کی شپگو وڑا رانہ کی دالی بچے یاران پیسے ہونا گواڑی چا تیرے شپگو مائدانہ کی شپگو بٹھا نو ماں کہتا میں ناو کمالے اوکے ایز یو ویش ایز یو ویش نو ماں تایی بیکوز وی ڈونٹ ہیو دا بجٹ اینڈ وی ہیو ٹز اینڈ آف دا ایئر اینڈ وی کین افورڈ اونلی تھری تھری رہتا میں ناو نو ماں یالا کا دری رہ گئی شمار کو پیسے میں سنبھالو سنگا فرسٹ ٹائم ماں باہر نہ 3000 پاکستان کے چینج کو بس ماں تو یاد جیسے 12-13 روپے ہوئے مطلب بوٹان برتن راگو ریکٹ ہم فری برتن میں لاؤ شوے پیسے برتن میں لاؤ شوے مونگ تو پتہ نو آلتا ہو چکے آگے دا ایڈ ایڈ آگے استعمال لو آگے ایڈ جوڑ کو لائک ڈنلپ ہو بیا ریکٹ میں ڈنلپ استعمال کرو ڈنلپ تا سو گوری ڈنلپ ایڈ دے ڈنلپ لکھ دے کہ تھری تھنگس گوز ٹوگیدر لکھ لے دے دیکھے
کمر زمان ڈن لپ میکس پلائی اینڈ اسکواش بالز نو اغا بالا دی بے بلا پیسے را کو بلا پیسے را کو وی ام ام دنی کوٹل ٹول باہر الحمدللہ بس کمر سے ستاسو لکه د ژوند دار تقریبا د شپې ته سیوا سپرلی تاسو ولیدل د ژوند عزت شهرت پیسې ارسنا تاسو د خپل ژوند حاصل څه غنای چې لکه پرې شپې ته تقریبا شپې ته سیوا تاسو مرو دي چې تاسو پرې ژوند کې چې کم داسې اچیومنت دی چې تاسو چې تاسو د تسلی کیږي چې را داسې ما حاصل کوم زه اوس مطمئنه ما او یا زما د ژوند سونه سترګل دی سونه ستړی چې می کړی دا خواري می کړی دا پزې شوی دا تاسو کوم یو سیس غواړئ الحمدلله الحمدلله تعالی وایي دا الله تعالی ډېر شکر ادا کوم چې اس رګریټ نشتا الحمدلله متا سو انا کوي کې جی عزت پیسې هر شی الله تعالی کړی بچی الحمدلله ډېر خو بچی راته ملاو شوی دی ډېر اوبیډینټ دی وائف خدا بخی وائف ماں سرا ڈیر کوآپریٹ ہو کوئی چونکہ دیکھو اسپورٹس مین ہوا اسپورٹس مین ہوا اسپورٹس مین ہوا بار کر دے دم ہمارا گرد ہوا لوگ خزے خوشکی بھی ہاں خوشکی بھی یہ بار ہے ٹیلی فون راضی تھا ٹیلی فون جتنا راضی اور ٹیلی فون میں کلا کلا ٹیلی فون ٹیلی فون میں خبر ہے وہ چار سال لگے ہیں ہمارے دوست ہیں نا خان کے دیر ہے خونہ کلاوے خود ہی کہنا اور دام دے جی باہر بتا سکتے ہیں وہ چیز تھا میم صاحب ازان سر رہنے ہوئی بالکل داو اللہ تعالیٰ دے الحمد للہ زغبان دیر مطمئن اوسط ٹک دے الحمد للہ زما خواہش ہو کہ مور پلان سرا حج لا لاڑ شم باغی سرا حج لام لاڑ روڑم لاڑ بچی میں ماٹول الحمد للہ جن کے ایم ایس دی اللہ خان دی ٹول مونگا ٹول حاجیانی تو دادا اللہ تعالیٰ یہ ڈیر لوئے کرم دے عمرے کلا موقع ملاو شی عمرے دا لاڑ شو سر التا ٹکو نو کوشش دا کوم اس زما کوشش دا دے یار ما تک اللہ تعالیٰ غش دارا دمرا غرا کھڑے دے زیادہ ڈلیور کم سنگ ڈلیور کم ایسا غریب خلق دی ہے سو چاہتا ہیلپ کار بھی تو زیادہ سر اخبر کوشش پورا کم کم سا کولش ہم آغازہ کوشش کم کمر صاحب خبر خوڑی ری دی اور دیر خوندیم کڑے دے خمانگ سرا دی ٹیم کے وقت دے دے وڑی شان دمی قدر منو کتون کو دیر خوند کئی دا کمر صاحب زاڑے یادون دی خوندور یادون دی خو اوس دی وخت کې موږ سره د وړې شان دمې وخت او د دمې نه پس به کوشش کوو چې کمر صاحب سره سکواش کورٹ ته لاړ شو نو موږ سره اوسې راځو چې دوباره راځو نو ان شاء الله چې موږ به سکواش کورٹ ته رسیدو دي زمانو حمزه شریف ته ز انټرنیشنل سکواش پلیئر یم اور اس دا ٹورنامنٹ کی اگے کے پارٹیسپیٹ کھڑے دے بالکل اغا زمونگا یو لیجنڈ تھے اور اغا دل تک راضی زمونگا ٹائم اباسی لک آفٹر کئی زمونگا ٹریننگ گوری گیمونا گوری اور اگے چکم دی داغی پا اگے کے زمونگا با ڈیر خو پاکستان چکم دے امپروو کی پلیئران بروزی دا سکواش نا زمانم دے ابراہیم زیب زمونگا کمر زبان سیب سپورٹ کئی اور زما رو دا پاکستان اور دا ایشیا نمبر ون دے عباس زیب زم کوشش کوم چې هغه پرنګ پلیئر جوړ شم زم محنت ډیر کوم زما نوم زهرا دی او زه خیبر پختونخوا کې د سکواش لوبغاړی یم او دلته چې دی نن نه زمونږ د پاکستان کې آل پاکستان نیشنل جونیئر سکواش چمپئن شپ د الکانو چې دی هغه شروع شو او زه به دې کې یو خبره نور کول غواړم چې دلته چې څومره میچونه کې کاغه د الکانو او د جنکوی هغه ټولو کې ټول نه غټ لاس چې کم دی هغه زم د کمر صاحب دے ځکه چې هغه د سیو کس ته چې هغه پوره دنیا د پاره یو سٹار دے او هغه زمو خوش قسمت دی چې هغه موږ سره دلته موجود دی او داغه په گایډنس کې چې دی موږ دلته میچونه کوو هغه موږ ته چې انسټراکشنز راکوي هغه موږ ته ټیپس راکوي او زمو چې دا زمو خوش قسمت دی او دا د پاکستان خوش قسمت دی چې هغه د سیو سٹار چې دی هغه سره موجود دی او بیا د خیبر پختونخوا خوش قسمت دی چې دا دې کې موجود دی او موږ چې هغه رهنمایي کوي موږ د پاره دومره مواقع فراهم کوي چې موږ هغه کې پارٹیسپیٹ کو خپل ځان بخ کیو سو او د خپل لو بچی دی هغه پوره دنیا ته چي دی اخکار کو چې پاکستان کې څومره ټالنت
قدرمنو کتونکو په دې وخت کې موږ د پېښور قیوم سټیډیم سپورتس کمپلیکس کې موجود یو او دلته د قمر زمان د نامې مناسبت سره یو کمپلیکس سکواش کمپلیکس هم موجود دی. قمر صاحب موږ سره راغلی دی، آی سبر کمپلیکس او د نور هلو زلو حوالے سره هم گپ شپ لګو. قمر صاحب، ستاسو په نامې سره ستاسو کوم خدمات دي په عالمي توګه باندې هغې اعتراف باندې دا کمپلیکس جوړ شوی دی؟ کله چې دا اعلان وشو ستاسو تاثرات څه وو چې یاره ستاسو په نامه باندې بدلته کمپلیکس جوړیږي؟ دا خو ډېر خوشحاله خبره دی، دا خو ډېر خوشحاله خبره ده چې ګورنمنټ ته دومره احساس دی، خیال ساتي. بینګ اے ورلډ چمپیئن، بینګ اے ورلډ چمپیئن، چونکہ ما په هر ورلډ چمپیئن لا پکار دی، هر چمپیئن پارا په دې داسې پکار دی چې د هغې نوم باندې داسې شیز وي کې خلک خوشحالیږي. اوس دا ماشومان راشي هغه خوشحاله باندې یار قمر زمان سکواش کمپلیکس ته روان یو، یا ٹورنامنٹ دے قمر زمان سکواش کمپلیکس کې کیږي. نو ذاتی طور باندې ما پاره خدا ډېر خوشحاله خبره ده، گورنمنٹ ډېر شکریہ ادا کوم چې دا کمپلیکس زمان نوم باندې راځي. ساتھ د دې کمپلیکس فائدې مخې ته راځي چې کوم نوې کول دي، نوې کھلاڑیان دي، هغې دلته تربیت. تاسو په خپله اوس کوچنګ موچنګ کوئ ځکه چې صحت هم ماشاءالله سیټ دی؟ تاسو یقین کوئ طارق بھائی دلته تقریبا دې وخت کې 200 ابو ماشومان لګیا دي لوبه کوي. داسې پی ایف اکیڈمی کم دی هلته هم لګیا دي لوبه کوي. کوچز اوس په دې هغه کې تقریبا 6 to 8 کوچز کم دي هغه لګیا دي. زموږ وخت کې دا شنو نو نو کوچ نتھنگ، نہ ریکٹ، نہ سکواش بال، نہ هغه فیسلٹیز وګوري. هر شی هر فیسلٹیز دی، کوٹنو ته وګوري، خیستہ کوٹنو لان تاسو وګوري، مطلب فیسلٹیز کم گراؤنڈ ورسرا دے ٹریننگ پارا دلته تاسو ایکسرسائز کولی شئ، خیستہ جم، ایوری تھنگ از دیر. بٹ هغه ترسٹ، هغه لیونتوب کم دی کنه دی پوائنٹ دا دا زما کمر صاحب راځي زم چې دی سپورت کم دی سکواش کوټ هم لګو ګورو. ما هم پخپل نه کتل دا نه نږدې نه دی راځي هم ګورو. تاسو چې کوم خبر وکړه دا زما سوال هم وو چیرې ولې چیرې د دیش کالو پیزه دیش کالو پورې پاکستان ورلد چمپیون پاتې شو موږ سره دا اعزاز وو. اوس هغه شان دی یو سوکړه را هغه شان ته ټیلنټ مخه ته ناراضي هغه شان چمپیونز مخه ته ناراضي څه وجه تاسو غړې؟ زه خو موبایل کسر وره موبایل کسو ډیجیټل دا ماشومان وګورن سبا خپل زکور وګورم کال ماشوم نه غسر موبایل لاس کې یو سوګر دا ماشومان دا یو تاریخ یو فیلډ دی ګورا یو فیلډ دی دغه دا ورلد چمپیئن شپ دا سینس لایک ٹریننگ ٹریننگ تاسو ته پلان خو کې ٹریننگ پر دا دے سهار 5 بجې به تپاسې سهار 5 بجې تپاسې کنټینیوټلی به دغه براواله نو یو ار مینټلی سترونګ مین کې دا سهار 5 بجې پاسې شي اخستا گرم بستر تاسو په نوې کول کې داسې رڼا نوی نه چیرې غیب مراشد انټرنیټ دی خو 2 بجې پورې ویخي. ها جی نو 5 بجې موبایل فیسبوک ٹویټر وذ ٹریننگ وذ دی گیم یو نیډ 87 ٹو 8 اور فار ستا ریکوری کہ ستا ریکوری شوی نی ستا ریکوری شوی نی اور تو بیٹنگ ہو کے نو یو ار بروک. ہاں جی ہاں ہاں یو ار مطلب اگر سسٹم ختم شی ارے بھائی سسٹم ختم شی دا آرام گواڑی کمفرٹ تقریبا 7-8 گھنٹے تا ٹریننگ 5 گھنٹے 6 گھنٹے ٹریننگ ہو کے ارلی ڈنر کے ارلی بریک فاسٹ کے ہر شے ارلی خوب کے پکار دے عشاء موز نہ پست ادشا دا بسو شوق او د کوي دي د خلاصتي موبایل سره ناشتي ته کله پورې مونږه کې پلاران دي نه والی بیا هم دی ویخري د دې هغه سیستم ختم دی. سیستم ختم دی. فیسیلیټیز بے شمار فیسیلیټیز دی ورته بے شمار فیسیلیټیز دی کوټونه دی ریکټ ورته ملایويږي بهر ورته ټو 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 ورته ملایويږي پر هغه لیونتوب کم دی کنه کم زتا استما پر وتا استما هغه نه ملایويږي یار جان شیر مې لدلې او جان شیر کې خپل له ترست وګيو لګیاو لیون بالکل لیونو پر لګیاو هغه ولې کومه سمای جر اسکواش کور گیم هم روانه غره من انډر 19 مقابله هم روانه انت پر چکر وو تاسو هم کوی هغه دا کوم سنتي جوړ شوی دی هغه تقریبا د یو کال کې. ها جی ها ها دا نه مخکې هغه زور ګوډنه. ها جی ها ها دا شاته هغه دو دا درې ګوډنه اوس دی په دې کې اټ ا ټایم درې مقابله کې دي درې مقابله کې یو دو درې ګوډنه دي خ ګیلری دی په کې. ها جی ها سمزدار به ګیلری دی تاسو ګیلری وګورئ په دې ښه ستګیلری دی. ها
دا بال پدې باندې موږ د سکواش چکم دا بال دا سه منفرد غوندې دی ډېر سخت ربړ ربړ بال ربړ بال دی پکې هغه فلیکسبيليټي ډېر زیات دی بال کې ها جی تاسو وګورئ ګان دا وګورئ بال ها جی دا وکټم بل کمر سرما یو دغه را کو چیرا غنل کیږي دا چې دا سکواش چکم دی دا د ایلیټ کلاس چکم دی ګیم دی بالکل دا گیم گرانڈ گیم دے ریکٹ تقریباً دے ریکٹ پندرہ سولہ ہزار بندے ریکٹ راضی اسکواش بال دو نیم سو بندے راضی دس یا بھوٹان دی بٹ کم معشومان کول واڑی کم معشومان رات واڑی نو گورنمنٹ کم دے گورنمنٹ لائک پاکستان فیڈریشن شو ایسوسیشن شو اسپورٹ بورڈ شو لوگوں کو یہ فیسلٹیز پرووائڈ کرو کم معشوم خل بو کی غلط ریکٹ ملاوے گی بال ملاوے گی اسکالرشپ مرتبہ ملاوے گی لگ لو بخشی ڈفرنٹ جگہ تو جاب ملا ہوشی فیسلٹیز آگے تو حصہ بٹ کتا سر سے کول واڑی لوبا ہے فار شوق پرپز گران گران یو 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 خبر دام کی گی چہرہ چکم مخصوص لگا تھا کمارا زمان سے فیم دیدا دا مولا سے فیم جان شیر جان جی کم بچے غڑی دی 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 دا فیم دی خلق سکواش ترازی عام خلق ہوتا آگا شان کو زکڑا نے کی گی آئی تا آگا شان مواقع یا کوچک مجھے سمیں واقعی دا ہم صحیح دا دا بلکل دا وے پکار دے بیا جان شیر ٹول بچی ورلڈ چیمپئن جو ورلڈ چیمپئن بے جان شیر بچی کو لوبا کئی نا ہلکا بلو گئی زما پکار دے زما بچی وی درے والا پکار دے ورلڈ چیمپئن جوڑ شو نو وے اگینا خدا بل لکان ٹک دی لاہور لکان ہو گورا بلوچستان لکان ہو گوری سندھ لکان ہو گوری دا ٹاپ کے لگی آجی نو دس از ناٹ فیکٹ دس از ناٹ فیکٹ دا ضرور دے کہ زمونگ بچی دی مونگا اگیلا بائی برتھ پلیران دی آگا بائی برتھ پلیران دی زما کو رکھا معشوم پیدا شی آگا بسا گوری ریکٹ گوری زما ٹرافیان با گوری ہر وقت سکواش خبر باوری نو مینٹلی ہی از اے بلڈ اپ ماحول ہوتا دا ماحول ہوتا کہ بل استا سے معشوم دے تا سے سکواش کورٹ تک برا والی دو گھنٹے بغیر ٹائم ور کے اگر پس 22 اور باغا سبق وئی یا بل بل بھائی چلتا تھا ماحول نہ تا پا ماحول باندھ دے لائک استاسو میڈیا گئی ٹھیک دیکھا نا استاسو کور کے ساتھ بچے بھائی کا نا اگر ماحول نہ رکھا اگر میڈیا ماحول آگا دے ہی ویل بی مور سٹرانگر ان 15-16 ایئر میڈیا نو دائیو دس از دا سٹوری ادروائز دے کے ساتھ نہ دے نو خدا کوٹلو پن دا لگی آئی تاسو گوری معشومان لگی آئی دی کیا سو گوری ناصر اقبال دے اگر حبال فیملی دے دے جیسے لاہور گوگی لاو دیلو بٹ اٹ از اے دادا محنت آگا دے محنت زما زوئے بھائی کو یو کورٹ کے بلو بو کیل تک وی ہیو ہنڈرڈز آف کورٹس مطلب دادا چې عام خلک چې کم غی ته په ظاهره باندې ډیر ساده گیم ښکاری دي بس ریکټ ته وخه خو نور د دې بشا چې سونو خواري دا ټول ستړي دا هغه د شي کولای دي ډیر دا خو ښکاری دي ښکاری دي لایټ ښکاری جره ورکوټه باندې باندې دا شاٹ والو اٹ از ناٹ دیٹ اٹ از دادا چې دی کتا دا شپ گھنٹے پنسے گھنٹے میرے دو کو ان دا اینڈ بیا آفٹر 20-25 ایئر یو ول بی انجرڈ مین رائٹ یا بس نی خرابی یا بس بیک خرابی دا پرابلم دی کمر سے تاسو منگڑے رو کو اگست او دے خوند او کو دے کلی واقع قصے نو اخر کے بز تاسو نے پیغام دی نیو کول چکم دے اے تا تاسو سب مختصرا سب پیغام ورکو خاص کر کم چے دے لوبو میدان ترا تک گواڑی اے دا پر تاسو سب پیغام ورکو گوری ترے زما صرف دا اگے دا غلی کہ ورک ہارڈ محنت او کئی ایمانداری سرا سکواش سکواش ہو دی فٹ بال شو ہاکی شو کرکٹ شو اینی تھنگ دے کے ڈسپلن انلیس انٹل کے ستا لائف کے ڈسپلن نی تو وہ مکھ کے نشتے کہ ڈسپلن وی یو آر اے گڈ پلیئر ڈسپلن جگم دے او کمٹمنٹ جگم دے ڈسپلن کمٹمنٹ نو کمپرومائز دے کمر سے پاخر کے دا مختصرن یو پیغام زخم دا وینا کو ہم تا ویلڈن مبارک شاہ ہم از دا یو گریٹ جاب دے گریٹ جاب فار نیشن گریٹ جاب فار نیشن گریٹ جاب فار پروونس کہ دا کم کسان دی دنیا کے زمان کسان گورا باہر ناس دی دا یو ڈیر خشی دے اٹ از گڈ فار اسپورٹس مین کتنے کا نا زما پروجیکشن کی گی زما تھرو تو دنیا تک پتہ لگی اس دن سبا دنیا بدا ناس تھی آبا گوری کہ جی کمر زمان تاسو خبریں اکڑے
سکواش کې ډېر خلکو سره خلکو کې زمونږ سوالات دي نو دا کرډ ګوز ټو هم مننه یې ډېره مننه تاسو میلمانم راغلی او د انډر 19 ټورنمنټ هم شروع شوی دی نو تاسو میلمانه اٹینډ کوي او موږ بیا رخصت اخلو تاسو ملاو شئ خیر مرګو مننه جی مهرباني قدرمنو کتونکو امید لرم چې نننې ستوري د پښتونخوا پروګرام بس تاسو خوښی وي زموږ د پښتونخوا د سیمې چې کوم لیجنډ دی د قمر زمان د ژوند مختلف خواږه تراخه اړخونه د هغې د جدوجهد حوالې سره به تاسو په اول ځل باندې خبر شوي دې پروګرام حوالې سره تاسو موږ ته فیډبیک هم راکولی شئ راتلونکې هفته کې به موږ په یو نوي ځای کې یو نوي میلمه سره ستاسو ملاقات کوو تر هغه دمه پورې د الله په امان خلق د ګلشیر کړي چې تاسو ګلشیر دی او دا غوړي نور دا به خپل منډه را اوینس بوله مونږ ورکو بیک گراوند خو د خپل د انجینرینګ دی بیچلر ماستر او پی ایچ ڈی د امریکینا کړی دا پکې دی ټول یوزې شي خپلږي او میډیا پای کې شامل دی